يتيم يتيم الله خدا يتيم قريب عربا شيطان ساتي عزات دا شهيد شهيد وطن دا يتيم يتيم الله هغه يتيمانو باندې عيد گفت تقسیمو چې کم دي دیوس دي کم ساسرا نوي نو موږ شکریا ادا کوو د هغه ډونرم چې د پیران یوت ارګنایزیشن سره تعاون کوي هغه د هر ځای نه وي د بار ملکونو ملګري موږ سره ډېر تعاون کوي د دلته نه هم کوي نو موږ نورو ملګرو ته هم دا خوښ کوو چې موږ سره د پیران یوت ارګنایزیشن په ټیم کې تعاون کوي د خپل وس مطابق ډونیشن کوي چې هغه د بې وسه بچو سهارا جوړېږي رسول الکریم احم آباد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محترمینو زمونږ د پیران یوت ارګنایزیشن هسې خو د ډېر ټیم نه په وجود کې راغلی دی خو وروستو یو سیکرٹری صاحب اور وائس چیئرمین صاحب یو ایفرٹ کړو چې پاگی کې یو گفٹ مونږ تقسیم کړیو او دا د دغه د دویم قسط تاسو ټولو نه چې څوک دا دغه ګوري څوک ویډیو ګوري څوک دا سرمنی ګوري واړه غوندې ده نو تاسو ټولو نه اپیل دی چې مونږ ته د دغه ضرورتمندو اور دغه نادارو یتیمانانو دپاره مونږ سره په دې دغه باندې تاسو زړه د اخلاص دغه کول چې مدد کول چې تاسو یو یو روپیا یو یو مدد مونږ سره امانت ده او هغه ځای ته به راشي چې کوم مقصد دپاره تاسو مونږ سره مدد کوي مونږ امید کوو چې تاسو به مونږ سره په دې دغه کې مدد کوي او دغه دغه کې دغه نیک کار کې الله تعالی به تاسو سره مدد کوي الله تعالی به تاسو نه خوشحالیږي او د دې ماشومانو یا د دغه ضرورتمندو و هم معمولی شان هغه ضرورتونه به پوره کیږي نو دا لگ مختصر بنی موسی او دغه موسی یو سو ډانرز دی چې هغه دی اولی کې موسی دغه کړی دی موږ دغه ډانرز هغه چې کوم دغه دی ډونیشن دی هغه په صحیح طریقه باندې او مستحقینو ته د رسولو په دغه کې نن راغلی یو او دلته کې دغه ماشومان موږ سره مخامخ ولاړ دي او دغه ضرورتمندو ته موږ دا دغه معمولی غونې ده خو دا به موږ دې ته تقسیمو دا شهید شهید وطن دا یتیم یتیم ملت خدا یا ته کوئی مهربان شي ته یو ساتي عزت خدا یا ته کوئی مهربان شي ته یو ساتي عزت